او دا حجر اسود کم ځای دا آدم علیہ السلام د جنت نه ځان سره 10 څیزونه راوړي د دې جلالین محاشي د جمل او یو ساوي دې دواړو لیکلي 10 څیزونه یو په هغې کې د حجر اسود دا د انسان د سر عمره کاڼ دا حجر اسود او دا تک سپین وګورئ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی الحجر الاسود یمین اللہ فی الارض دا حجر اسود پا مخدز مکا پا تعظیم و پا عظمت کے دا سے دی لکا دا خود خیلاس چی یو سڑی که دا حجر اسود خکل کو دی دی پالا که دا فرض کی ما دا خود لاس خکل کو اللہ اکبر او دا سے پہ اللہ خوشحالی گی لکہ دا اللہ لاس چی چاہ کل کری دا اللہ خود منگ پشان لاس نشتا دا غوخ او دا اڈوکو دا منگ پشان لاس نشتا خدای لخود منگ پشان جسمیت نشتا جا جسمیت نا خود مطلق جسمیت نا اللہ پاک دے مبرہ منازاد دا دا تعظیم پا بنیاد رب العالمین فرمائی نو دا تک سپینو حضور پاک فرمائی ویدا حجر نزل الحجر من الجنت لجنت ناغلد او كانت ابيض من اللبن دا دا پیون زیاد سپینو سودته خطایا بنی آدم دا بنی آدمو دی گناہونو تور کرے دے او دمو علماء لکی ویچے کم سڑی دا خکول کی یا لاس ولا یوسی غلاس خکول کی یا دا لری دین وط استعلامو کو اشارو کی دا سی دا گناہون زانتا راکاگی لکا مقناطیس چے زانتا اس پا نراکاگی گور اللہ پاکو اسنوی چے مبارکن دا برکت شیده دا سونا لوی برکت تے چے ورطا مخامخ شی گناہون راکاگی او رسول اللہ مبارک فرمائی گناہ تور کرے او حضور پاک فرمائی وی دا قیامت پرد دا دی حجر اسود بسترگی لہو عینان سترگی بھئی نظر با پہ کئی او جب بھئی پاگی با خبری کئی باقی دسترگی او خبر سسترگو بلیدل کئی او پجب بخبر کئی او چی چاپ سی طریقہ دا اللہ دا رضا دا پارا دکا مشرکانم پا کی تواف کردے دے او دیکھ کل کردے دے چی چاپ سی طریقہ دا اللہ دا رضا دا پارا دا دے حجر اسود خلا کردے دا اشارے و تا کردے دا ولی گوتی اوڑی دی خکل کردے دے نو اغلب دا خدای پا دربار کی گوئی کئی چی دے سڑی دا ما تعظیم کرے ستا پا مخاللہ دا زخکل کرے دا ما اللہ سروڑا لے دا ما تا دلر دین اشارہ کرے دا لوی برکتی کان دا پا کہ آدم علیہ السلام کے